سوال لاره دین اسلام د کوم خبرو مجموعه ده دین اسلام زمون علماء کرامو د کوم خبرو مجموعه ده په اسانه پښتو کې دین اسلام د سنه جوړ دی دا خبره ده نو دین اسلام دا د دوه خبرو نه جوړ دی یو ته وی اعمال بل ته وی عقاید یو ته وی عملونه بل ته سوی عقیده یو ته سوی بل ته سوی عقیده دا ګور ډیر آسان سبق دی خدا چې مونږ تاسو لږ په توجه واورو یاد کو نو مونږ به تاسو ټول د ختم نبوت مبلغین ګرځو به کنه ان شاء الله په تمامه دنیا کې به ختم نبوت عقیده خورو کنه ان شاء الله د دې عقیده تحفظ وکاو کنه ان شاء الله او د دې عقیده لپاره خپل ځان قربانو کنه ان شاء الله او کله دې عقیده لپاره د کور پر خودل رال پریدو وکنه ان شاء الله نو چې پریدو نو اول به زده کو او چې کله زده کو نو بیا به تمامه دنیا ته دا پیغام رسو دا څه ان شاء الله بهرحال ګورا او دا پیغام رسول آسان کار دی ته چې د خپل نوکرې په ځای کې وي ال تستا سره خپل اسلامي مسلمانان رول دي اغیرونو سره د دې عقیده اظهار کوا ځکه دا نن عقیده زده کیږي نه شیخ صاحب چې څنګه او فرمایل چې دا یو انکر ګرځي هغه زما د سکول د ماشوم نه تپوس کوي عقیده ختم نبوت څه ته وایي هغه وایي ما ته پته نشته بیا یو کبابی نه تپوس کوي هغه ته وایي عقیده ختم نبوت څه ته وایي او په جمعات کې چې ختمونه کیږي وجه څه ده د دې عقیده موت مذاکره نه کو نو نن نه پس به مذاکره کو ان شاء الله او کور په کور به مذاکره کو وکړه ان شاء الله ځکه الحمدلله عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا زموږ د اکابر هغه تنظیم دی چې دا یو وړوکی دکاندار نه والا تر دا غټ تاجر پورې د یو وړوکی سکول نه والا تر د هغه کالج یونیورسيټي پورې د یو وړوکی مدرسې نه والا چې په کوم ځای کې صرف او صرف قاعده او ناظره خولي شي دا غي نه والا تر د یو جامعي پورې دغه عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت زموږ د شیشن کوټ نه والا تر د های کورټ او سپریم کورټ پورې دغه عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت زموږ د وړوکی او کارکون نه والا تر د وکیلانو پورې دا عقیده ختم نبوت ارچا ته خوله اوس مهنت شروع کړي ماته عمرګری وی الکا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت والا د دوی مهنت چې هغه کم دی مونږ یو نوې تنظیم جوړ کړی هغه په سټوډنټانو باندې ګرځي هغه په وکیلانو باندې ګرځي ما وتاوی د دې سوال جواب د لزم په اسانه باندې درکوما هغه دا تاسو دا مونږ ته معلومه ده په پاکستان کې یو تحریک چلیدل لري دا هغه تحریک نه وړاندې چې هغه پاکستان لا نو جوړ شوی زمونږ استاد یو مشر چې هغه تاسو کوی هغه علامه انور شاه کشمیری رحمه الله وای هغه راځي د هندستان نه د لاهور ته سفر کوي هغه چې دا سفر کوي دا د یو سړی د پاره کوي دا هغه سړی نوم دی علامه اقبال چې هغه ته مصور پاکستان ویل شي دا سفر هغه د دې لپاره کړو چې د مصور پاکستان په کور کې قادیانیت نه وته د مصور پاکستان په کور کې قادیانیت لاري جوړې کړې وي انور شاه کشمیری رحمه الله څوک چې د پاکستان بنیاد دی لګیا دی هغه قادیانیت په پنځه کې راغلی هغه ول سفر کوي دلته کې راځي په هغه سفر کې وتا خپل مریدان وای حضرت زمون زه ته تشریف راوړه زمون کړه بستا قیام او طعام وي حضرت سے بتوي زما د دې سفر مقصد دا صرف او صرف یو دی هغه د علامه اقبال سره صرف ملاقات دی او هغه د قادیانیت دا هغه پنځ نه راستل او اسلام ته راوستل دي د کمزې نه سفر کوي د دیوبند نه سفر کوي بیا وسره په ګنټو باندې ملاقات کوي د ګنټو ملاقات نه پس کله چې دا غي ملاقات ختميږي کله چې حضرت سے بار روزي قاضیا دا علامه اقبال هم جاړي او حضرت سے هم جاړي علامه اقبال نه چا ټپوسو کو وتوي ولې جاړي وتوي دا الله په ذات باندې قسمي خنن دغه د دیوبند بچي دا علامه انور شاه کشمیری رحمه الله داغه برکه فرمای کدا نوې نو علامه اقبال په قادیانیت او زنديقت باندې مړ شوی وي دا د برکت چې دا نو ما هغه ته وی الکه ته وی چې دا مهنت نه کړي ما وته وی علامه اقبال پشانوي وکیل په دنیا کې بل نشتا هغه علامه اقبال د قادیانیت په پنځ نه چې رئیس دی هغه زما الحمدلله دغه عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اولی بانی او سرپرست چې یو قسم لا د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت بنیاد هغه په هندستان کې خو چې دا پاکستان جوړ لو د حرار په نوم باندې کله چې پاکستان جوړ شو نو اولی امیر په پاکستان
پاکستان کې هغه څوک بیا سید عطا الله شاه بخاری رحمه الله، سید عطا الله شاه بخاری رحمه الله دا د انور شاه کشمیری رحمه الله د قافلې یو کارکونو او الحمدلله بیا هغه په تمامه دنیا کې د قادیانیت مقابله کړي. ما هغه ته بیا عرض کو، ما ورته داسې مه وایه چې زمونږ کافرو محنت نه دی کړی. عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت چا چې پاکستان جوړ کړی نو هغه د قادیانیت د پنجې نه رئیس دی. د قاضي اعظم نه سوال شوی و، ورته وی چې تا د قادیانیت باره کې د دې باره کې ستا څه عقیده ده؟ هغه ورته څه وایي؟ هغه ورته وایي د قادیانیانو په باره کې چې د پاکستان د علماء کرامو څه عقیده ده هغه زما عقیده ده. زمونږ بانی پاکستان د پاکستان جوړونکي چې ما ته ورته وایو د هغه هم دا وایي چې د علماو څه عقیده ده؟ قادیاني څه دی؟ کافر دی. د هغه منونکي څه دي؟ کافران دي. د هغه کم کافر دی؟ زندیق کافر دی. د هغه سره کاروبار حرام دی. د هغه سره ناسته پاسته حرامه ده. بهرحال دا موضوع ما داسې را شروع کړه. نو اوس بیا ما هغه ملګري ته عرض کو، ما ورته حضرت داسې مه وایه، ګوره په 53 کې یو تحریک په پاکستان کې چلېدلی دی چې هغه د قادیانیانو خلاف چلېدلی دی. هغه د سید عطا الله شاه بخاری رحمه الله اولی امیر دغه په سرپرستی کې چلیدل او دغه تحریک چې چلیده پدې کې د سکول سټوډنټان شاملو، پدې کې وکیلان شاملو، پدې کې ډاکټران شاملو، پدې کې تاجران شاملو، پدې کې زمینداران شاملو. دغه 53 یو واقعیا ده په کراچۍ کې یو جلوس وزي، باغی جلوس کې یو ماشوم ته څنګه چې دغه ماشوم اوس د ختم نبوت موضوع باندې نعت وي، ما ته هغه وخت را یاد شه. هغه ماشوم هغه کې وخت کې با د پولیسو څه کول ځکه چې هغه اډر داو د غریبانو تم چې څه اډر شي په هغې باندې بیا عمل کوي. بعضې وخت کې د مجبورۍ نه بیا عمل کوي. هغې به څه کول دغه کم جلوس چې به راووته دا به یې په ګاډو کې واچول، دا به یې د شهر نه بار وویستل، صحرا ته به یې یوړه، په هغې صحرا کې به یې پرېښوده ځکه جیلونو کې را خلک نه ځای کېده چې ټول خلک دنیا ته راوځي او دا د ختم نبوت په نګان راوځي. دا بیا په جیلونو کې کم ځای ته کېږي ځکه نه ځای کېدل چې په لاهور کې 10,000 کسان صرف د تاج او تخت ختم نبوت په ناره باندې شهیدان کېږي. دا کسان چې شهیدان کېږي دا د سکول نوجوانان او دا سټوډنټان چې دي هغه شهیدان کېږي. نور مخلوق به څومره راوته. نو په کراچۍ کې هغې به هغه په ګاډو کې واچول، بیا به د شهر نه بار یوړه. کله چې به د شهر نه بار یوړه یو ماشوم دی د 8 کالو 9 کالو ماشوم دی، هغه هم پکې په دغې جلوس کې روان دی. دا ماشوم یې چې یوړه چې بار به یې یوړه بیا هغه یو پولیس والا ورته وی چې بچې ته ګاډي ته راوخېږه، ته ګاډي ته راوخېږه. هغه ورته وی نه زه دې ګاډي ته نه خېږم. ورته وی بچې ته خو لا ستا خو پته خو لا دا الله احکام هم نه دي پرد، ته خو لا ماشوم یې، الله ستا نه تپوس هم نه کوي. هغه ورته وایي زه د نبي علیه الصلاۃ والسلام عاشق یم، زه به هم د دې جلوس سره پیدل ځمه د قیامت په ورځ چې نبي علیه الصلاۃ والسلام زموږ نه دا درخواست کوي چې زما د ناموس دپاره چا قرباني ورکړې زه په هغې ډله کې شاملېدل غواړم، کومه ډله چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام د عاشقانو ده. او زه ستا ګاډي ته نه خېږم، پیدل به د دې ډلې سره روان یم. او بیا چې کله ځي ختم النبوة شهداء ختم النبوة غازيان ختم النبوة ماغي مرګري تارم مجلس تحفظ ختم النبوة ماغي مرګري تا ما مرګري تعرض کو ما وته دا دې بچی تا عقیده ختم نبوت تحفظ دا زما مشرانو په هغه دور کې خولې چې د نبی عليه الصلاه والسلام د ناموس لپاره د ختم نبوت لپاره د تاج او تخت ختم نبوت لپاره خپل ګولې دا سینه نیول دا په هغه وخت کې دغه معصومانو ته زما اکابر خولې ته عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت کار نه کړي. بیا مې وته عرض کو ما وته دا 10,000 کسان دا چې په لاهور کې شهیدان کېدل چې دا هغه قبرونه هم نه دي جوړ شوي دا چې نو سو بغیر کفنه چې دا دریاب ته غورځول شوي دي. ما وته دا خلک دا کم خلکو دا د کالج نوجوانانو دا د سکول نوجوانانو په هغه دور کې د سکول نوجوانانو ته د عقیده ختم نبوت د هغې محبت دا په زړه کې چا کېنولی دی دا دغې عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت کېنولی دی. بیا ما ورته ویې راشه په هغې وخت کې وکیلانو د دغې عقیده ختم نبوت دا څه مقدمه لړاو کړې ده. بیا ګوره ما ورته وکیلانو کې څنګه کار کړی دی کله چې په 74 کې زه په ګوره آئین جوړ شو په آئین کې ترمیم وشو چې قادیانی او دغه منونکي کافران دي د هغې نه پس ما ورته ویل ته به په وکیلانو کې کار نه دی کړی وکیلانو کې څنګه ما وی کار نه دی کړی. ګوره عزتمند مسلمانانو ورو زمونږ د پاکستان دا قادیانان لاړ چرته
تمامو های کورټ ته باغې کې چې دینو دوی کیس وکړه چیرې مونږ ته په پاکستان کې سویل شي کافران ویل شي آئین مونږ ته ولیکل چې تاسو کافران یې د پاکستان تمامو های کورټو په دې کې دا فیصلې چې کړي دا ججانو کړي دي په دې کې مقدمه چې لړاو کړي دي دا وکیلانو لړاو کړي دي ما وته په دغه وخت کې دا مهنت په دغه ټولو وکیلانو باندې چې دا ختم نبوت پیردار جوړ شو دا د نبی علیہ السلام د ناموس پیردار جوړ شو دغه وکیلانو ټولو های کورټو کې دا مقدمه لړاو کړي دا او دغه ججانو فیصله کړي دا چې قادیانی او دا غمنون کې څوک دي چې دا ما وته دا مهنت چا کړو دا عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت کړو بیا ما اعتراض وکړ ما وته په 1974 کې زموږه پارلیمنت ته باغی پارلیمنت کې هغه کې نون والا هم دي باغی کې هغه وخت کې نېشنل پارټي والا هم دي باغی هغه وخت کې باغی کې پیپلز پارټي والا هم دي باغی وخت کې باغی کې بریلیان هم دي باغی کې جدي غیر مقلدین هم دي باغی پارلیمنت کې شیعاګان هم دي زما علماء کرام زما دغه مشران دا پارلیمنت چې صحیح داغه چې نمائندگی کوي مفتی محمود رحمه الله د پارلیمنت نمائندگی کوي بعد چې سید یوسف بنوری رحمه الله دغه عوامو نمائندگی کوي ما وتوی په دغه 1974 کې په دغه پارلیمنت کې سیکولر جماعتونه موجود مذهبي جماعتونه موجود دغه یو ترمیم د پاکستان په آئین کې شوی دی چې هغه متفقه دی نو ټولو کې اختلاف شته یو پارټي ویزه منما بل ویزه نه منما یو پارټي په دستخط کړي بل پارټي ویزه په دستخط نه کومه د پاکستان په آئین کې یو ترمیم دی چې هغه متفقه دی هغه ټولو دستخط کړي هغه نون ولم دستخط کړي هغه پیپلز پارټي ولم دستخط کړي هغه باندې چې نېشنل ولم دستخط کړي جماعت اسلامي په دستخط کړي هغه باندې جمعیت علماء اسلام هم دستخط کړي هغه شیعاګان هم دستخط کړي باغی چې دینو بریلیان هم دستخط کړي باغی چې غیر مقلدین هم دستخط کړي باغی د دیوبندیان هم دستخط کړي هغه د چې قادیانی او دغه منون کې څوک دي کافران دا پجمو وي قادیانی او دغه منون کې څوک دي ما وتوی زما کابرون عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نه ته څومره مهنت غواړي دا مهنت په هغه دور کې کړي دي او ما وته بیا تراشه 1974 کې دا چې د چا د جنرال ضیاء الحق دور دی هغه کس چې هغه جرنل دی هغه د هیڅ چا نه مني کله چې جرنل په ملک هغه راشي د پاکستان آئین چې قانون هغه معطل شي آئین معطل شي په هغه وخت کې امتناع قادیانیت اردینن زما اکابرو د ضیاء الحق په ذریعہ باندې پاس کړي امتناع قادیانیت اردینن سوی هغه دا وایي چې قادیانی دا کافر دی قادیانی دا واجب القتل دی قادیانی د تبسب پانسی ورکول شي زما دغه امتناع قادیانیت اردینن دا وایي چې قادیانی هغه جماعت نشي جوړوي قادیانی منبر نشي جوړوي قادیانی میراب نشي جوړوي قادیانی کلمه لا اله الا الله ځان لپاره نشي استعمالوي قادیانی د قران آیاتونه ځان لپاره نشي استعمالوي قادیانی خپل مشر امیر المؤمنین نشي ویلې دا قانون چا پاس کړي دا د ضیاء په دور کې امتناع قادیانیت اردیننس جوړ شوی دی او دا اردیننس چا جوړ کړی دی دا زما اکابر د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت جوړ کړی دی کنه او ته نور سره مهنت غواړي او بیا نور سره مهنت غواړي په دې دور کې د وړې نه وړو مدرسه ستا په جماعت کې زمون قاری صاحب ناشته هغه د ختم نبوت د عقیده درس ورکي لګیا دی ستا په غټه مدرسه کې د عقیده ختم نبوت درس لګیا دی او وس یو بل ترتیب شروع کړي تا کور په کور باندې درځي تا دروازه ټکای ګشت پسې کوي چې عقیده ختم نبوت څه ته وایي دکاندار ورته وایي چې عقیده ختم نبوت څه ته وایي ما وته دا عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت سره دا د کار دی او کار دی زه خپل خبره نور زیاتول نه غواړم ځکه شل منټه وشو او دا شل منټه ډیر دی ما چې کومه موضوع هغه بیاله وه کې دې شي د قاري صاحب توجه د موضوع بل طرف ته لاړه او بهرحال عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت دا زمونږ د اکابرو جماعت دی په 53 کې 10,000 کسانو د دې پلیټ فارم نه قرباني ورکړې په 74 کې آئین کې ترمیم د دغه پلیټ فارم لاندې شوی په 84 کې امتناع قادیانیت اردیننس هم د دغه جماعت لاندې پاس شوی په 2008 کې چې هغه بیا د پیپل دور دی هغه کې زمونږ صدر چې سوګو زرداری صاحب په هغه دور کې یو بل چې هغه بیا دوباره راځي پارلیمنت ته کله چې بل دوباره پارلیمنت ته راځي او پاغي کې سکیږي چې قادیانیت تلار ور کوي دا غي لارم چې نیولې دا هغه د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت او د جمعیت علماء اسلام دغه سرپرست حضرت مولانا فضل الرحمن سے په هغه وخت کې موجود دي هغه بیا لار نه ویلې په 2017 کې بیا سچلې دې تحریک چلے دې د قادیانیت خلاف دغه عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت او جمعیت علماء اسلام چلولې او وسم چې چلی نو هغه څوک چلی تاسو خو نن سبا اورئ کنه
ان شاء الله قاری سے بلاغی تفصیل تاسو ته وای خو هغه نن زمونږ او تاسو په ملک دا یو خبيث بل راغلی اسوګ دی چیف جسٹس صاحب چیف جسٹس پیژنې گا دینه مخکې یو بدبخت راغلی آسیا ملعونه هغه چې د آزاد کړه هغه زنانا چې هغه په شیشن کوټ کې ویلو چې ما د نبی علی السلام ګستاخی کړې ده هاي کوټ کې د سلورو ججانو په مخ کې ویلو چې ما د نبی علی السلام ګستاخی کړې ده هغه خبيث پرې خو دا اوس لاړ په لندن کې هغه خپل ژوند تیرې او دا الله په فضل سره کم خلک چې د قادیانیت طرفداري وکي یا قادیانیانو لپاره لار کولاوي دا غیب په پاکستان کې زینوي نوی به کنه ان شاء الله او هم قتل زمنګ نمخ کې یو جرنل تیر شوی مشرف هغه د قادیانیت لارې هوار اولې په پاکستان کې وته مرګم بیا رانغه بیا په بار دنیا کې مړ او په هسپتال کې چې بیا پروتو دا غنوم هم چانه شو ظاهر اولې ځکه هغه ته پته ده کدا شیدایان او پیدایان دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عاشقان دا چې راپاسي دا بیا نه پزان دی نه په جهان دی بیا په هر طرف باندې روان وي لہذا دغه خلکو ته بیا په پاکستان کې زم نه ورګي ځکه ثاقب نثار نن د پاکستان د بار اوسېږي موږ د چیف جسټس تم دا درخواست کو چې ګور تعالی نن الله پاک منصب درکړي دا منصب هم الله پاک د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د برکت نه درکړي کو حضور الله نه پیدا کوله دنیا به الله نه پیدا کوله چې حضور الله نه پیدا کوله ستا پاکستان وجود بنو چې حضور الله نه پیدا کوله ستا دا چیف جسټس دا کرسی بنو دا کرسی هم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دغه ذات د برکت ته چې داغه په برکت الله پاک تعالی دا کرسی درکړي نو موږ ته درخواست کوو چې دا کرسی دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ناموس د لپاره استعمال کا نه چې د ناموس رسالت خلاف استعمال کې او کله ناموس رسالت خلاف استعمال کا نو په 28 تاریخ باندې وا چې زمونږ مشران اعلان وکي چې د اسلام آباد هر چوک او چوراها هر غلې بدا بډکو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرفداري وکاو نو بیا په جمع سره وضو کړه ان شاء الله ټول وضو کړه ان شاء الله زه په دغه خبرو اکتفا کوم خو د نارو جواب راکې او دغه زما اخیری کلمات دي خو بیا به د خپل سر قرباني کومرانو ورکو وکنه ان شاء الله اول بدر راځي ان شاء الله په پاکستان کې به اوس داسې یو بچی نه پیدا کیږي چې هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ناموس باندې یا په تاج او تخت نبوت باندې حمله وکړي ان شاء الله چې یو مسلمانم دا ابو بکر صدیق رضی د قافلې دا یو کارکونم جمع دی وینو ان شاء الله را چاپلارم دا قانون نشي بدلوي کنه ان شاء الله چې نشي بدلوي راغي د پاره به بیازو په نارو سره خپل مشرانو ته وخای چې مون تیارم یو بیدارم یو تیارم یې کنه او بیدارم یې د نارو جواب یا راکړي نعره تکبیر دا څومره چې مجمع دا आवाज دومره وسوم نه دی د دې مجمع مطابق आवाज راکړي چې ګیر چا پیر سو په کورونو کې ناشتي چې هغه تم پته ولګي چې عاشقان رسول نن دا غون شوی دي د خپل سرونو د قربانونو وعده کوي چې موږ د حضور د پاره خپل سرونو قربانو نو نعره تکبیر تاج او ختم نبوت تاجداری ختم نبوت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت جزاک اللہ